د لوی افغانستان مظلوم مسلمان ولسه تاسو ټول ته زما سلامونه او نیکی هیلی د الله تعالی نه نوی نمونه دی او هر نوم ځان ته معنا لري په رښتیا چې الله تعالی یو مهربان او رحیم ذات دی ان شاء الله چې د مظلوم او مسلمانانو د یتیمانو د کندو د ټولو د اوخکو رنزونو غق او حالت ویني چې سهارې په مونږ تیر ک دوی دې ظالمانو کفارو. نن ورځ په امریکا کې ورځ تر بلې په ښارونو کې په مختلفو کې ډیر سخت حالت روان دی. زه د امریکا د ولس ملاتړ کوم، زه کومه دښمني ورسره نه لرم. زما دښمني هغه نیکټایدارو سرمخو سره ده، واکمنانو سره لکه ښاغلي ټرمپ سره چې دوی په نیکټایي کې دوی تروریستان دي، دوی په ټولو مسلمانو هیوادو کې ترهګر روزي، کومکونه کوي، مرستې ورسره کوي، ډالرونه مصرفوي، په میلیاردو ډالره مصرفوي چې مسلمانان یو بل سره واچوي، د یو بل ته چاړه او غوښه کوي. هیڅکله مؤمن مسلمان د خپل مؤمن مسلمان پر وړاندې نه جنګیږي تر څو چې په دوی کې زهر ګډ نه کړي همدغه کفار چې نن ورځ د دموکراسۍ چیغې هم وهي دوی. نو په افغانستان کې، په عراق کې، په سوریه کې، په لیبیا کې، په ډیرو اسلامي هیوادو کې دوی ظلمونه وکړل، ډیرې پیسې مصرف کړې تر څو چې مسلمانان یو د بل سر ته ودروي. په افغانستان کې په زرهاو په لکهاو مسلمانان په قتل ورسول، په شهادت ورسول. نن ورځ په مختلفو ښارو کې د امریکا هغه د احتجاجونه روان دي. ماشاءالله خدای دې دا لمبه نورم اوږده کړي او په ټول امریکا کې دې خپره کړي چې له موږ د زړونو نه هم دوی راشي لږ ذره. انشاءالله چې خدای پاک مهربانه ده او زموږ د مظلومانو غږ اوري او حالت هم ویني. خو تاسې هم ډیر ساده کیږئ مه، او زه غواړم چې د خپل مشران هم وپیژنئ. دوی هم څوک د ایران ملاتړ کوي، څوک د ایسای، څوک د امریکا، همدغه امریکا تروریستي سپینې ماڼۍ. دوی دې هم باید پوه سي چې دا حالت امکان لري په دوی هم راشي دلته. دا دې نه وایي چې نن ورځ په امریکا کې ده، په دې کې ګارنټي نشته. دا میړنی ولس، افغان ولس، که یو ورځ حوصله ختمه شوه نو راوځي سرکو ته لکه هلته چې وتلي دي. نو د خدای تعالی نه په خپل هیواد کې امن او سوله غواړم، او دا غواړم چې زموږ دا پرولل شوي مشران زر تر زره توبه وباسي او خدای ته مخ کړي او په خپل ولس زړه خوږ کړي او تلپاتې سوله راولي. که نه د تاریخ په تاریخ کې به نوم بدې پاتې وي. ومن الله توفیق.